دا د آذربایجان مرکزی ښار باکو د چیو تاریخی حیثیت لري دا غزايده د تاریخی رېخمو شاره سره خبه ل دلتنا سامانونه په کیشتو کې تیرېدل ل دغه زاینده دغه لرغونی ښار بنیاټ کې خا دل شو دلته تروسه د لارگون پیجندنی خندنه رواني دي چې پکې پخوانی آثار مندل شوی دي د یوې مودې لپاره د غزوړ خار د شیروانشاه د دولت په مرکز بدل شو مين ال 6م اسردن 16 د شیروانشاه دولت لشبګمي تر شپږم پیړۍ پورې موجود بو پو با کتل د دوی لپاره یو مهمه کلاوه په دولسمه پیړۍ کې د هغه وخت په پلازمینه شيماخه کې د دوی بجاړونکو زلزلي ورثه د شیروانشاه دولت پریکړه وکړه چې د غزوړ خار تاورشي داولي هغه زکه چې باکو وار د مخا یو لوی سوداګریس مرکز وو دا کوسي او دیوالونه یو تاریخ اخکارا کوي د ایسویانو د افسانی لمخا دلتا د اور عبادت كون کیو سیدل داغه قلا د دا عربانو په خلافت کې هم, هم او د چنګیز خان په وخت کې منګولیان هم دلتپاتی کیدل د ایران شاه او د روسی پوزمشرانو کوشش کړو چې دغه خار فتوکړي دغه لرغونی خار په 1900 شلم په پیړۍ کې ودو مونډله دن تاسو د هیرسلانیان ورتک خوخوي په باکوخار کې ډېرې مانې جمعهتون او حمامونه موجود دي د شیروانشاه مانې ميدن ټاور او د محمد جمعه پنډيواله کچا تاريخي آثار دي په باکو کې ډېرې هنري ورکشاپونه او سټوډیوګانې هم شتا یو پکې د هنرمند میر تیمور محمدوف ورکشاپ ته بورو کېښنده د بون پایتخت دی نه بشکند دی له دا چې کچي باکو د ازبایجان مرکزي ښار شو مزبي استاد زی لملني کسان وو چې هغه زوړ ښار ته لاړل دوی د وټو واکلر لوک دوی قبول شو چې یو چاته اجازه ورکړي چې په زوړ ښار کې جون وکړي او کنه زموږ کورنۍ هم ځلتا جون پهل کړو بیا په زوړ ښار کې خلک آبادی دل پیل شول هغه روس ته د کارګران او یو کوسا جوړه شو شیده مجلس نن سره ګلر لوټکچولر سره حمامچلار منرمندان وای چې د زوړ خار روې تلپکار کې موجود وي دغه تاريخي ځای ځانګړتیا ده چې د ترننه هغه ځای دی چې پکې خلک د کورنوسره د نسلونو راهي سي اوسيږي